کوم هغه قید هغه قیدي وي خو زنځیر بدل کړي باچا دې نه بدلوي موږ له دې تقدیر بدل کړي زوی د آدم هغه غنم پسې تر اوسه ژاړي دومره څوک نشته چې غریب له دا خمبیر بدل کړي دومره اسانې څوک جامې هم بدلولی نشي دا څومره زر چې بعضې خلک خپل ضمیر بدل کړي سلامونه خوږو ستړي مه شي امیر بېقرار یم او دا وخت هم ماښامې د میاخان سنګاو په غرونو کې او تر وایي دا غرونه خو زما دي خو زه یم دا د میاخان سنګاو دي د دې په دغه کلي کې دا ماښامې موږ را جوړ کړی دی او د خبرو نه او د کیسو نه تېرېږو ځکه چې اوتر خو هم کیسې کوي شعرونه ترې پاتې دي شعرونه به ترې ریکارډ کړو نوي څه شعرونه یې لیکلي دي راته ویل امیر وروره یو جهان مننه د ارو ټکې ویل خو راته څنګه یو جهان مننه ستا او ستا سره د راغلو ملګرو د دې خان څه ته نامه ده سلیم خان سلیم خان او ورپسې د حمزه شینواري صاحب حمزه خان موږ ته شینواري اعزاز ور یو جهان مننه ها نو دوی ته به شعرونه ووایو پښتنه مینه ډالۍ چې داسې تور نه و د وریځو اسمان بل شانتې زما په زړه ستا د یادونو باران بل شانتې و نه مې دولت نه مې بنګلې نه مې موټرې غوښتې دننه پروت مې په سینه کې ارمان بل شانتې و د وخت ستم ترې تڼۍ ټولې په خپل لاس ویستې وې زما په غاړه کې شلېدلی ګریوان بل شانتې و اوس د پنکار په خوله کې هغسې درد پاتې نه دی ملګرو مخکې یک هزار او قربان بل شانتې و او نه یې په سترګو چا لمبې او نه لوګې لیدلو زه یې سېزلم خو اور د هجران بل شانتې و هر قدم کې یو تره د جنون نښې وي هغه سړی د ژوند په لاره روان بل شانتې کله حد نه یو قدم را سره ووړي غمه ته به هم په غم را سره او د انګورو د اوبو نه جوړې پیغلې په نشه به د زمزم را سره ووړي دا د چا دي یاره اورمه دې دغه ماته انتخاب را یاد شول پته نشته یالله کنه د اقبال مومند صاحب څو شعرونه چې ملګري مو د زړه د خوږېدو نشته بزرګه زمونږ خو څوک درد له د دارو نشته بزرګه ملګري مو د زړه د خوږېدو نشته بزرګه زمونږ خو څوک درد له د دارو نشته بزرګه او منزل ته رسېدل خو په ودو نشته بزرګه منزل ته رسېدل خو په ودو نشته بزرګه او ته خوار نشې تڼاکې د پښو نشته بزرګه او دا ټیک ته چې منحې په تندو نشته بزرګه خو نوم را باندې هم ګورې د غلو نشته بزرګه او دا بعضې خلک خپلو تصویرونو نه یېرېږي دې ښار کې کاروبار د عینو نشته بزرګه دا بعضې خلک خپلو تصویرونو نه یېرېږي وطن کې کاروبار د عینو نشته بزرګه او په څوکو د چړو چې د جانان په لوري نه ځي سکو د چړو چې د جانان په لوري نزي حصه په محبت کې د هغو نشته بزرګه او د پویو د سیندونو کو وادي دي مفروزي دي اختیار در سره لاس کې د اوبو نشته بزرګه او د وخت مطلب پرستو د ټګۍ جامې اغوستي د وخت مطلب پرستو د ټګۍ جامې اغوستي پښتو هسې پخله وایي پښتو نشته بزرګه او دې ښار کې هر سړی د آدم خان بابا نوسی دی دې ښار کې هر سړی د آدم خان بابا نوسی دی دې ښار کې رشته دار څوک د درخو نشته بزرګه او دا خپله چغه پورته کړه په ضد د حاسدانو دا خپله چغه پورته کړه په ضد د حاسدانو اقبال سره نور دم د لیونو نشته بزرګه د اقبال صاحب د راته دغه شعرونه را یاد کړه که نه چې که هر څو یې د ښایست د مخه سره ځي نه مې خپېږي د دې ښاره نه مې زړه ځي د منزل په لور د چا سره سلا شم نه مې رور را سره ځي نه مې وراره ځي او د دې نورو خلکو خپله خوښه خو د یو سړي ته سوال وکړي چې نه ځي او زه قایل د داسې جنګ نه یم اقباله دې سړي ته هغه ټولې لارې بند کړې که نه دې سړي ته چې په کومه لار وبوځي او زه قایل د داسې جنګ نه یم اقباله چې مړزه شم او نامه دې د هغه ځي
کرښه د ارمان شوې لاړې شیبه د اوښکو د باران شوې د لاړې دې د ځمکې په سر پرېښودمه په خپله ستوری د اسمان شوې لاړې ما لا د زړه خبره کړې نه وه او ته رانه پاسې دې روان شوې لاړې انقلاب د شور ماشور ارماني نه زلزله شوې نه توپان شوې لاړې واه د زیار د شور دنیا دې پرېښودله د خاموشۍ د کلي خان شوې لاړې واه که زلزلې دي که سیلاب راځي په مونږ راځي چې هر عذاب راځي او زه به خوړلی یم تیرو د جهل زما چې لاسو له کتاب راځي دغه ته حمزه خانه دغه شعرونه دې تا ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ چې ماښام چې ستا د فکر په ټالونو کې زنګېږو نو سحر ځکه په لاره تندکونه خورو غورځېږو په دې کې به موږ څه د خوشحالو خوبونه وینو چې هره شپه د اوښکو ډکې سترګې ویده کېږو ډېر ښه دی یاره زموږ د پښتنو قدرداني به څه پیدا شي د مالګې په قیمت باندې چې هر ځای کې خرڅېږو اشنا د خپل وجود د قد قامت نه ښه خبر یو چې صرف ستا غمونو ستا فکرونو له لویېږو او که نه یاره چې موږ مسافر خو پکې کله کله یاد کړې په دې باندې او تره ستا غزل ته خوشحالېږو شور مې د ستړي زړه د ستړو پرهرونو لاړو یو سړی څه لاړو چې خوند د ماښامونو لاړو ته به راځې په دیوال اوس هم یو کرښه وهم ته به راځې خو یاره رنګ د دیوالونو لاړو او مونږ سرونه ورته ټیټ کړل احترام مو کو هغه چې پاس لاړو زمونږ په سرونو لاړو او داسې سړي به ما په لاسو جوړول سړیه په لیونی شوم هنر مې د لاسونو لاړو اقبال مومند صاحب چې ای هی د انتظار له کیفیته خبر نه دي دا خلق په ترخو کې له هوګلته خبر نه دي له ننګه خبر نه دي او له پته خبر نه دي دا بعضې خلق له غیرته خبر نه دي هغو چې ستا له قده له قامته خبر نه دي نو غم ورسره نشته له قیامته خبر نه دي زما د څنګ یاران زما دا نوي جامې ګوري زما په وجود بار لا زیته خبر نه دي هغو د استسقا منځونه وکړل دعا غواړي زمونږ د کچه کوټې له چته خبر نه دي او دوی تش د باباجي د لنګر دالو ته پراته دي نور هېڅ د باباجي له کرامته خبر نه دي دوی خوري او سکي مړېږي او بېغمه اوده کېږي دا خلک د غنمو له قیمته خبر نه دي فالونه دي د مخ په تماشه دي په خندا دي دا ستوري د سپوږمۍ له حرارته خبر نه دي او اقباله چې یاران له حقیقته خبر نه دي اقباله یاران نه دي ملامته خبر نه دي ډېر ښه دی ډېره مننه یاره